بسم الله الرحمن الرحیم ګران زده کوونکو وخت مو په خیر په دې هیله چې جوړ وروغ یاست راځو د تیرو درسونو په ادامه باندې نن راځو اشعار کسر ته او په هغوی باندې څلورګونې عملي او د کسرونو تبدیلول پر یو او بل باندې لومړی وایي چې اشعار کسر څه ته وایي هغه کسر دی چې مخرج یې لس او یا هم د لس په قاعده کوم مثبت توان لرونکی عدد وي دې عدد ته ویل کیږي دې کسر ته ویل کیږي اشعار کسر مجول ده چه قاعده لاس و یا هم ده لاس پا قاعده که مثبت توان لرون که عدد وی قاعده لاس او پا توان این کلا چه ده کسر مخرج لاس یا ده لاس پا توان ده این سو داسی چه این با شامل پا تام مثبت عددونو که وی نو ده تاویل که جه اشار کسر مثلا پینزه پر لاس دره پر سلا سلا اصلا مساوی لاس پا توان ده دو سره ده یعنی دره پر لاس په توان د دوه قاعده لاس توان هم دوه او دوه یو تام مثبت عدد دی دې ته ویل کیږي اشعار کسر اشعار کسر خپله د عام کسر یو خاص حالت دی چې مخرج لاس او یا هم د لاس په قاعده باندې کوم مثبت توان لرونکی عدد وي اصلا موږ دې ته هم عام کسر وی دې ته هم او دې ته هم عام کسر ویلی شو ارزو کله چې موږ تاسې یو اعشاري عدد لیکو فرضاً درې اعشاریه صفر دوه یو اعشاري عدد دوه برخې لري یوه یې تامه برخه او بله یې هم اعشاري برخه دې ته ویل کیږي تامه برخه او دې ته ویل کیږي اعشاري برخه که د یو عدد د اعشاري عدد د اعشاري ارقامو راسته طرف ته صفرونه ولیکو یا هم د تامې برخې چپه طرف ته صفرونه ولیکو د عدد په مقدار کې تغییر نه راځي یعنی کله چې دې طرف ته صفرونه ولیکو هر څومره چې ولیکو یا هم دې طرف ته صفرونه ولیکو د عدد په مقدار کې هیڅ تغییر نه راځي راځو د اعدادو علمي لیکنې ته د اعدادو علمي لیکنه څه ته ویل کیږي که چیرې یو عدد د ای ضرب لس په توان د این په ډول باندې ولیکل شي په دې شرط چې ای به لویه یا مساوي تر یو او کوچنی به تر لس وي او این به شامل په تام عددونو کې وي یعنې کیدای شي چې مثبت ته او کیدای شي چې منفي تام عدد وي نو دې لیکنې ته ویل کیږي د اعدادو علمي لیکنه یا علمي روش مثلا یو عدد لیکو درې نیر زره درې نیر زره عدد غواړو چې په علمي لیکنه یا علمي روش باندې ولیکو نو د دې لپاره چې موږ یو عدد په علمي لیکنه لیکو یوه برخه باید خاصیت دا وي چې د لاس او د یوه ترمنځ وي له یوه لوی او تر لاس کوچنی وي نو اصلا د دې عدد اشاریه اوس په دې ځای کې ده موږ دغه اشاریه راوړو دې ځای ته کله چې اشاریه دې طرف ته راوړو اشاریه راځي درې اشاریه دریت ضرب لاس پتوانې د دې لپاره چې موږ بیرته دغه درې درې زره مکمل عدد په لاس راوړو ځکه د عدد په مقدار کې باید تغییر رانه سي په علمي لیکنه کې هر څومره مو چې اعشاریه راسته چپه طرف ته راوړې ده د هر رقم په مقابل کې د لاس توان د مثبت یو په اندازه باندې زیاتېږي لاس توان یو دوه درې او دای هم څلور لاس پتوانې څلور او یا هم فرضاً په دې شکل باندې وعدد وي چې صفر اعشاریه صفر پنځه و دوا غواړو دا په علمي لیکنه باندې ولیکو نو د دې لپاره چې هغه لومړنۍ قاعده د موږ ځان برابر کړی وي د اعشاریه علامه راوړو پنځه اعشاریه اوه دوا ته تر څو چې عدد له یوه لوی او تر لاس کوچنی شي یوه برخه یې ضرب لاس په توان دی هر څومره چې موږ اعشاري علامه راسته طرف ته وړو د لاس توان د یوه په یوه په اندازه باندې کمیږي منفي یو منفي دوه تر دې ځای پورې لاس په توان منفی دوه د دې عدد او د دې عدد مقدارونه دواړه سره یو شی فقط یوازې لیکنه یې فرق وکړ دې ته ویل کیږي د اعدادو علمي لیکنه که د اعدادو لیکنې ته راسو درې اعشاریه درې او پنځه اعشاریه اوه دوه دواړه په دې انتروال کې شامل دي د لاس توان څلور یو تام عدد دی منفي دوه هم یو تام عدد دی یو مثبت او بل هم منفي دې ته ویل کیږي د اعدادو علمي لیکنه راځو په اشعار کسرونو باندې څلورګونو عملیو ته موږ تاسې مخکې په عام کسرونو باندې څلورګونې عملیې ترسره کړي اوس راځو په ساده ډول یو څه په اشعار کسرونو باندې په اشعاري عددونو باندې هم دوی عملیې ترسره کوو لومړی راځو جمع او تفریق عملیې ته جمع او تفریق د اعشاري عددونو عیناً لکه د تام عددونو جمع او تفریق ترسره کوو فقط یوازې اعشاري علامه تر اعشاري علامې لاندې په ترتیب ډول لیکو مثلا لیکو چې پنځوس اعشاریه صفر دوه
جمع اته اشاریه درې. فقط یوازې اشاریه علامې په ترتیب سره یو تر بل لاندې لیکو تر څو چې ترتیب مو مراد کړی وي. موږ ویل که د یو عدد د اشاري عدد اشاري ارقام راسه طرف ته یو صفرونه ولیکو د عدد مقدار کې تغیر نه راځي، نو د دې دپاره چې موږ ترتیب برابر کړی یو صفر لیکو، دوه او صفر دوه، صفر او درې درې. اشاري علامه په خپل ځای باندې راځي، صفر او اته اته، پنځه هم پنځه، اته پنځوس اشاریه دوه دېرش. یو د تفریق مثال هم ورکوو. فرضاً سل اشاریه دو دیرش اوه منفی اته اشاریه پنځه دوه. بیا هم کولای سو چې دلته یو صفر ورته ورکړو، او عیناً لکه د تام عددونو په څیر باندې عملیه سرته رسوو. اوه منفی صفر اوه، دوه منفی دوه صفر، درې منفی پنځه نه ځي، یو صفر یو له دې څخه لاس لاس له دې څخه دا لاس لاس د دې څخه هم یو دای هم دیارلس، دیارلس منفی پنځه دای هم اته اشاریه. دلته پاتې سول نه نه منفي اته یو، دلته پاتې سول نه او نه هم پخپله، نو یو نوی اشاریه اته صفر اوه عدد په لاس باندې راغی. فقط یوازې د اشاري علامې په خپل ځای باندې راکښته کوو، هر وخت چې نوبت راورسېدی په خپل ځای باندې راځي. راځو ظرف ته. کله چې موږ تاسې ظرف کوو اشاري علامه په نظر کې نه نیسو، فکر کوو چې یوازې تام عددونه یو په بل کې ضربوو. راځو یو مثال ته. فرضاً دیرش اشاریه دوه ضربې یو اشاریه څلور، غواړو چې سره ضربې کړو. عملیه عیناً داسې فرضوو لکه موږ چې تام عددونه یو په بل کې ضربوو، څلور دوه اته، څلور په صفر صفر، څلور په درې کې دولس. اشاریه علامه له نظره غورځوو، یو په دوه کې دوه، یو په صفر کې صفر، یو په درې کې درې. جمع عملیه سرته رسوو، اته دوه دوه او څلور. اوس راځو اشاریه علامې ته چې د اشاري علامې موقعیت په کوم ځای کې د ضرب په حاصل کې وټاکو. د ضربي اجزاو څخه د اشاري ارقامو مجموعه ټوله راوباسو څومره شمیر لري. هر څومره اشاري ارقام مجموعه چې راغله موږ له راسته طرف څخه چپه طرف ته د هغې موقعیت شمیرو. مثلا په دې ځای کې یوه خانه اشاري او په دې ځای کې هم دوی خانې اشاري، یوه خانه اشاري رقم موجود دی. مجموعاً په دواړو ضربي اجزاو کې دوه اشاري ارقام لرو، نو د ضرب په حاصل کې هم دوه اشاري ارقام له راسته طرف څخه چپه طرف ته بیلوو، یو دوه. مجموعاً د دې سوال جواب به دو څلویښت اشاریه اته ویشت وي. راځو د تقسیم عملیې ته. هم تقسیم عملیه کې هم دوه حالاته په نظر کې نیسو، اشاري عدد په یو تام عدد باندې تقسیموو او اشاري عدد پر اشاري عدد باندې. لومړی راځو یو اشاري عدد په تام عدد باندې تقسیموو. مثلا یو سل شل اشاریه شپږ پنځوس تقسیم پر دوه باندې. یو اشاري عدد دی غواړو چې پر یو تام عدد باندې تقسیم کړو. نو اوس راځو د دوی د تقسیم عملیه سرته رسوو. لومړی راځو شپږ، شپږ دوه دولس، باقي مانده صفرونه. صفر راکښته کوو، صفر پر دوه باندې نه ویشل کېږي په خپله ځي. کله چې د اشاري علامې نوبت راورسېدی را اشاري علامه دلته راوړو او بیرته یې هم دلته انتقالوو. نو اشاري علامه دلته هیڅ مفهوم نه لري، مستقیمه یې دلته وړو. یوازې څه کوو؟ پنځه راکښته کوو. اوس پنځه هم پر دوه باندې رسېږي، دوه ورته ورکوو، دوه دوه څلور، پاتې سول یو. راځو شپږ راکښته کوو، شپاړس ورکوو، اته اته دوه شپاړس، باقي مانده صفر. تر هغې پورې چې موږ یا مکمل جواب په لاس راوړو، یا به هم متوالي برخه په لاس راځي، او یا به هم نامحدود اشاري عدد په لاس باندې راځي. بل کله چې موږ د کسرونو تقسیم کوو، د اشاري عدد تقسیم پر اشاري عدد باندې کوو، دا یې دوهمه برخه ده. راځو لومړی برخه کې یوازې اشاري عدد په تام عدد باندې تقسیم کړو. فرضاً لیکو چې درې دېرش اشاریه درې تقسیم پر یو اشاریه دوه باندې. د دې عدد د تقسیم دپاره موږ راځو سرعت او مخرج د دې په لس کې ضربوو، ضرب لس ضرب لس، مصاحبه سي درې سوه او درې دېرش تقسیم پر دولس. د درې سوه او درې دېرش تقسیم پر دولس
تقسیم عینه نمره تاسو لکه پام کسر کې صورت تقسیم پر مخرج کو تاسو شو کسر لیکل کیږي. یعنی موږ کولای شو چې اوس دغه عملیه په ساده ډول ترسره کړو. د دې لپاره چې موږ یو اعشاریه عدد په اعشاریه عدد باندې ووېشو، په مقسوم علیه کې هیڅ کله باید اعشاریه موجوده نه وي. په ماشین حساب باندې کولای شو، ولې په لاس باندې یا په قلم باندې دغې عملیه نشو ترسره کولی. درې سوه درې دېرش ساده پر دولس باندې تقسیموو. درې سوه درې دېرش تقسیم پر دولس باندې راځو. دوه ور درې ورته ورکوو، زیاتېږي. دوه ورکوو، دوه دوه څلور، دوه یو دوه، دیارلس منفي څلور هم مساوي په نه سره، او د دوه څخه دوه صفر. راځو درې راکښته کوو، درې نوي. د درې نوي لپاره ورکوو شپږ، اته چې ورکوو اته دوه شپاړس، اته یو اته ډېرېږي، اووه ورکوو، اووه دوه څوارلس، اووه یو اووه، اووه یو هم اته څلور، اتیا. درې څخه څلور نه ځي، دیارلس دیارلس منفي څلور بیا هم نه، دلته پاتې شول صفر. اوس راځو نه باقي مانده پاتې شول. د دې لپاره چې موږ ادامه ورکړو، کولای سو چې دې نه ته یو صفر اضافه او د دې لومړني صفر په مقابل کې یوه اعشاري علامه دلته کښېږدو. له دې وروسته موږ کولای سو چې عملیې ادامه ورکړو. مثلا راځو بیا هم اووه ورکوو، اووه دوه څوارلس، اووه یو اووه، اووه یو یو حاصلو، دا هم اته، بیا هم څو پاتې کېږي؟ شپږ. په همدې شکل باندې ادامه وکړو. کله چې نور صفرونه موږ ورکوو، د نورو صفرونو په مقابل کې موږ دلته هیڅ تغییر نه راوو. کله چې موږ دوه صفرونه په هغه صورت کې ورکړل چې عدد پر دولس باندې نه ویشل کېږي یا په دغه مقسوم علیه باندې نه ویشل کېږي، نو په هغه صورت کې موږ بیا د یو صفر حق لرو چې په تقسیم حاصل کړو. په همدې شکل باندې ټول عملیه سرته رسوو. راځو د کسرونو تبدیلول. دوه نوع کسرونه موږ لرو، یو عام کسر او بل هم اعشار کسر. عام کسر لومړی په اعشار بدلو او بیا وروسته هم اعشار په عام بدلو. لومړی راځو عام کسر په اعشار کسر څنګه تبدیل کړو. د دې لپاره چې عام کسر په اعشار کسر باندې تبدیل کړو، په اعشار کسر باندې تبدیل کړو، نو فقط یوه صورت تقسیم پر مخرج کوو. راځو یو څو مثالونه. مثلا غواړو اویا تقسیم پر څلور باندې کړو. اویا تقسیم پر څلور، د اویا تقسیم پر څلور لپاره ساده تقسیم عملیه سرته رسوو. لیکو یو یو په څلور کې څلور، پاتې مسې درې صفر راکښته کوو، ورکوو اووه اووه څلور اته ویشت، باقي مانده پاتې کېږي دوه. کله چې دوه پاتې شول، موږ غواړو چې دا په اعشار عدد کسر باندې تبدیل کړو، نو د تقسیم عملیې ته ادامه ورکوو. دوه پر څلور نه ویشل کېږي، د یو صفر حق ورته لرو، یو صفر ورته ورکوو، د لومړني صفر په مقابل کې اعشاریه. له دې وروسته بیا عملیې ته ادامه ورکوو. پنځه په څلور شل، باقي مانده صفر. نو یو محدود اعشاری عدد په لاس باندې راغی چې اولس اعشاریه پنځه دی. یا هم فرض یو بل مثال، سل تقسیم پر نه غواړو چې پچیش باندې بدل کړو. په اعشار کسر باندې اصلا سل یې پر نه باندې دی. کله چې موږ سل تقسیم پر نه باندې کوو، عملیې ته ادامه ورکړو. لومړی راځو یو ورکوو، یو نه نه، پاتې کېږي یو صفر راکښته کوو لاس، بیا هم ورکوو یو یو نه نه، په همدې شکل باندې یو اوس یو پر نه باندې نه ویشل کېږي. د دې لپاره چې د تقسیم عملیې ته ادامه ورکوو، یو ته صفر ایږدو او د دې لومړني صفر مقابل کې اعشاریه، بیا هم یو یو نه نه، په همدې شکل باندې بیا یو پاتې شو. اوس له دې وروسته په همدې شکل باندې ادامه پیدا کوي او یو تکراري عدد راځي. دغه تکراري عدد ته متوالي ویل کېږي. یعنی موږ کولی شو داسې ولیکو چې صفر نه مساوي دی پر یولس اعشاریه یو متوالي. کله چې د یو عدد پر سر باندې منفي علامه کښېږدو، د دې معنا دا ده چې متوالي، یعنی له دې وروسته همدغه عدد تکراران راځي. کیدای شي یو عدد وي، کیدای شي دوه وي، کیدای شي ډېر عددونه وي. راځو دوهم اعشار کسر په عام کسر باندې څنګه تبدیل کړو. دوه حالته لرو، یا به محدود وي او یا به هم متوالي وي. نامحدود اعشاري کسر موږ نسو کولی چې په عام کسر باندې تبدیل کړو. مثلا که د فای قیمت چې لیکو، د فای قیمت درې اعشار دوه ویشت صفر اووه دی. اصلا کله چې تقسیم کړو، درې اعشاریه څوارلس نقطه نقطه تکراري عدد راځي. د نامحدود اعشاري عددونه موږ نسو کولی چې بیرته په عام کسر باندې تبدیل کړو. موږ راځو دلته فقط یوازې د کوم عددونو دپاره تبدیلي لرو؟ محدود اعشاري او متوالي اعشاري. راځو لومړی غیر متوالي یا محدود اعشاري عدد څنګه تبدیل کړو.
پازن رازو بیرته اول اس اشاره 15 تبدیلو یا یو مثلا یو بل عدد تبدیلو لیکو چې دیرش اشاره 2 15 په دوه ډول عدد تبدیلولی شو. لومړی طریقه ټول عدد په صورت کې لیکو بغیر له اشاری علامې 3015 کسری خط باسو د اشاری علامې پر ځای باندې یو او د اشاری ارقامو په شمیر باندې صفرونه 3015 فرسل اختصار په صورت کې کولی شئ چې اختصار یې کړئ. دوهمه طریقه صحیح برخه جلا لیکو دیرش کسری خط باسو د اشاری پر ځای باندې په مخرج کې یو د اشاری ارقام په مقابل کې صفرونه او اشاری برخه په صورت کې کله چې غیر واجب کړو بیرته همدغه عدد کېږي دیرش ضرب سل 3000 جمع 15 3015 صفر سل. دای هم کله چې موږ او تاسې یو محدود اشاری عدد په عام کسر باندې تبدیلوو دواړه طریقې مو ترسره کړي. یو بل مثال هم په دې کې الو فرزن 0.1532 غواړو چې دا هم په عام کسر تبدیل کړو نو ټول عدد په صورت کې لیکو 15 3 2 په مخرج کې د اشاري علامې پر ځای باندې یو د اشاري ارقامو په شمیر باندې صفرونه 502 صفر زره د اختصار په صورت کې که امکان ولري اختصاروي هم. دوهم کله چې موږ تاسو غواړو یو متوالي اشاري عدد په عام کسر باندې تبدیل کړو نو څه باید ترسره کړو؟ نو راځو اشاري عدد لیکو. اشاري عدد مثلا چې البته دا متوالي دی ټول عدد فرته له اشاري علامې او فرته له متوالي علامې څخه لیکو یعنی فرته له اشاري ټول عدد لیکو. غیر متوالي برخه ځنې منفي کوو. غیر متوالي برخه په مخرج کې د متوالي ارقامو په شمیر باندې نه لیکو د هر متوالي رقم په مقابل کې یو نه او که چیرته د متوالي ارقامو او د اشاري علامې ترمنځ نور غیر متوالي اشاري ارقام موجود دي د هغوی پر ځای باندې صفرونه لیکو. راځو مثالونه هلته دوه مثال یا درې مثال دوه مثاله پکښې حلوو هغه یو هم ستاسو کورنۍ دنده. لس اشاریه دوه متوالي غواړو چې تبدیل کړو. د دې دپاره چې موږ لس اشاریه دوه متوالي په عام کسر تبدیل کړو راځو همدې فرمول څخه استفاده کوو. راځو لس اشاریه دوه لیکو. لیکو چې لس اشاریه دوه متوالي مساوي ټول عدد په صورت کې لیکو 102 پرته له اشاریه علامې منفي غیر متوالي برخه غیر متوالي برخه لس په مخرج کې د متوالي ارقامو په شمیر باندې نه مساوي 102 منفي لس کوو 2 منفي 0 2 لس منفي 1 نه 2 نوي 0 نه که چیرې 2 نوي 0 نه تقسیم کو بیرته لس اشاریه دوه دوه متوالي راځي. یا هم مثلا بل مثال 8.01 لیکو چې 8.01 متوالي ټول عدد په صورت کې لیکو چې 8.01 کېږي 8.01 منفي غیر متوالي برخه چې اتیا ده یعنی اشاري علامه په نظر کې نه نیسو اتیا ځنې منفي کوو په مخرج کې متوالي ارقام 3 او 1 دي 9 نوي لیکو یعنی د هر متوالي رقم پر ځای باندې یو نه 3 پر ځای یو نه او د یو پر ځای هم یو نه د متوالي ارقام اشاري ارقام په شمیر کې ترمنځ یو صفر دی د دې صفر په مقابل کې هم یو صفر. عمل یې کولی شئ چې ساده کړئ یو منفي صفر یو دیارلس څخه اته نه ځي د درې څخه اته نه ځي دیارلس څخه اته 15 دلته پاتې سول نه او اووه پر 990 د اختصار په صورت کې کولی شئ چې اختصار وکړئ کله چې دا بیرته په تقسیم پر دې کوو همدې ته ادامه ورکوو کولی شئ چې دا سوال هم په خپله باندې حل کړئ. راځو وروستۍ برخې ته چې نامحدود کسرونه دي. ځینې وخت کسرونه د ټیکي په شکل باندې په همدې شکل په عین شکل باندې ادامه لري او موږ نسو کولی د هغې د جمع وروستۍ حاصل پیدا کړو یا د تفریق وروستۍ حاصل یا هم د کسر الکسر ساده شکل یې ولیکو. دوه مثالونه کاروو انشاءالله کفایت کوي. مثلا دوه جمع په مخرج کې درې دوه جمع په مخرج کې درې جمع دوه جمع په مخرج کې درې په همدې شکل ادامه لري. غواړو دغه مثال او دغه لاندې مثال هم وکاروو. لومړی راځو د دې پاره چې دغه مثالونه کار کړو دغه برخه ټوله مجهوله ده چې څومره ده.
نو دوال جمع د دې ټول پر ځای باندې x لیکو تقسیم پر 3 باندې برته مساوي په x باندې لیسو دوا جمع ټول صورت ځکه چې عینن عدد برته تکراری دوا جمع مخرج درې بیا دوا جمع مخرج دی په همدې شکل باندې نو صورت ټول x په مخرج کې درې برته ټول مساوي په x دی x قیمت پیدا کوو اطراف ټول په څو کې ضرب په 3 کې 3 دوا شپږ جمع x مساوي په 3 x x هغه طرف ته وړو 2 x مساوي په شپږ سره او x مساوي په 3 سره یعنی د دې ټول عدد جواب ټول مساوي په 3 سره دی دوه مثال ته هم راځو دوه مثال کې په همدې شکل باندې د لاندې طرف ته ادامه لري یو جمع دوه افر یو جمع دوه صورت دایمن دوه دی نو دا عملیت تر دې کښته هم ادامه لري نو اوس ټول دغه ځای مساوي په x سره نیسو او دا ټول هم مساوي په x سره فرضوو یعنی یو جمع دوه افر x ټول مساوي په x سره فرضوو د x قیمت پیدا کو د دې لپاره چې x قیمت پیدا کو اطراف x کې ضربو مساوي په x مثبت 2 مساوي په x مربع دوه درجه یو مجهوله معادله سوه چې x مربع x هم منفی x او منفی 2 مساوي په 0 په دوه قوسونو باندې تجزیه کیږي چې x منفی یو او x تجزیه کوي x منفی یو او x مثبت یو او منفی 2 مساوي په 0 سره یعنی چیرې دا ضرب کړو بیرته همدومره کیږي x مربع دای هم مثبت او دای هم منفی 2 x دای منفی x دای هم منفی 2 پوره کیږي نو یو حالی x یو مساوي په منفی یو او x 2 مساوي په مثبت 2 دی چون دا عملیه دایما د جمع عملیه ده منفی عدد نشي راتلی نو جواب x 2 مساوي په 2 سره دی او ټول جواب به د دې کسر مساوي په 2 سره دی دا اوس موږ د نن ورځې درس تر راتلونکي درس پورې مو په لوی الله سپارم.